هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة نمام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل لمن يحدث فيكذب ليزحك به الناس ويل له ويل له أو كما قال نبي كريم صلى الله عليه وسلم فلدوار وحديثك ليو خطرناك جنا ذكر كي داس جنا دچ مسلمان تفرير وزرر دي اوزان ساتلت فرض دي او دومره خطرناک گناہ ده چې د سړی ایمان خرابای د سړی نیکی خرابای او په دنیا کې د انسان عزت خرابای هغه گناہ ده جبې گناہ ده. په یو موقع رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې دوا سیزونه دي کله چا دا غدو سیزونو زمواری واغشتا من یزمن لی ما بین لحیه و ما بین فخذیه یو اغا غوخدا چه دا دو جام و پمینس که دا او یو دا انسان مخصوص اندام دی که دا دی دوالو زمواری چا واغشتا چه دا با پا گناه که و پا نارواو که نہ استعمالی. رسول اللہ مبارک فرمائی ازمن له الجنہ زدی سریل د جنت زمواری ورکو مدجب واقعی گناہون ډیر خطرناک دی او چه سړی د جبې د گناہ نه ځان وساتي دا ډیر کامیاب انسان دی جنتی انسان دی. د جبې په گناهونو کې یو گناه غیبت ته دویمه چغلی ده شیطانت دریم دروغ دی دروغ دونه خطرناک گناه ده چې قرآن حکیم کې الله په دروغجنو لعنت ویلې دی لعنت الله علی الکاذبین او زمون علماء لکی چی کم زی قرآن و حدیثو که دا لعنت ذکر راشی پا کم گنان و دغا گنات گناه کبیره وی او لعنت دا خدای دا رحمتنا لریوالی تا وی نو معنی دادا چی کم خلق دروغ جندی اللہ وی چی پدی زما لعنت تی یعنی دا با زما دا رحمتنا لریوی دومره خطرناک شیر درو. او زبارونو چې کم سړی دروغ وای حدیث پاک کې راځي چې یو انسان رښتیا وای او دې بیا رښتیا وای وی الله ذل جلال فرشتو ته حکم وکړي چې د دې سړی نوم د رښتونو په رجسټر کې ولیکي نو دا خدای پنیس چکل دا انسان ذکر کی گی و فرشتی نم اخلی نو فلان کے رشتون سڑے فلان کے صادق اللہ دا اللہ فرشتی پا صادق و پرشتون انسان نم اخلی دے لقب شو دا خدای پنیس او چکم سڑے دروغ وی یو ځل وایي نو صبر ورته وکړي نو چې بیا ووایي بیا ووایي اخر دا دروغ د عادت وګرځي
الله سره چې کم د دروغجنو کتاب دی پاغه کې ولنو ملکی یو کتاب الله سره د رښتونو دی یو د دروغجنو د دروغجنو پاغه لیست کې نوم راولي او بیا چې فرشتي یاد یا الله یاد یې نو په دروغجنه یاد یې څونه خطرناک خبره شوه یو حدیث پاک کې راضي نبی علیہ السلام فرمایي چې کم سړی دروغ وایي دغه د خولې نه داسې بدبوی ځي چې یو ملک ته فرشتې تختي ملک دن نه دغه د خولې د بوی نه فرشتې نه ودرېږي لرې د تختي او دروغجن سړی په دنیا کې مرسوي خلک په اعتماد نه کوي مړوي اسه دروغجن دی خدا په اعتماد نه ساتي وي دروغ وایي بچی په اعتماد نه ساتي گاونڈیان پہ یقین نہ ساتی دا خلقو پہ نظر کم سپکی او دا پہ سوک یقین ساتی مشور قصر اسکول کتابونو کی اوزن لکلے وا وی او سلیو گڑا چیلے بے ساتلے شیطان گندیو دا باز معشوم او الک روانی شیطانی پہ دیر ذہن کے پرتائی یو ذن چگ اکڑ خلقو تا اے خلق راش شرم اخراغ او چیلے رانو تختولا د کلی خلکو ډانګونه په لاس کې او ځنګل ته منډې کړې شر مخصوصو د خندل اسې خلکو لا دوکا ورکړو خلک یې په عذاب کړل مطلب یې دا چې دا خلک مې په عذاب کړل او په خلکو مې کوته کې راوسته یو شیطانی به وکړم یو ټوکه مسخره به جوړه کړم زه به مخاندم دا خلک به مخاندي شر مخونو خلک واپس راغلل سروازې پس په رښتیا شر مخ راغی او په ګډو چیلو یا ولا شورو کړه د چغې کړه خلک شر مخ راغې شابه راشه چغې وې خلک شابه مدد لراشه چیلې مې برباد شوې خلکو یې ملا مزه ولا د ابل دلی دروغ نه اسې وکړو دا بیا شیطان نه دروغ وې اخبل شیطانی کې یو مونږ لبیا کړه ورا کوي مزه ولا شر مخ ولا په چیلو کې خ کار گزاري وکړه دا سي ولا چیلې برابر کړې چې خ چې اخره کې خلک خبر شو چیلے والا برباد کرے وے گڑے والا خوڑلے وے سے زخمی کرے وے بلا تاوانے والا کرے وے تاسو تما چغی والی مال را نلے نو یا بلو دے دروغ غیر المنگوے گئی نن بیاو مغزی دروغ وے دارا دروغ جن سبی دے دنیا تاوان دنیا کے دے پا خبر اسو کیا قن نسا تی او اخیرت کے دا اللہ پا نظم دروغ جن سرے رسوا دے او دا خدے پا اغا کتاب کی دے نم لکے لکے گی چې کم کتاب د الله د دروغجنو رجسٹر دی پاغې کې د نوم لیکل کېږي په قیامت کې او په قبر کې او په دنیا کې به د دروغجن په نوم بلل کېږي او چې سړی رښتیا وای نو په قبر کې او په قیامت کې او خدای فرشتي او پرشتون انسان یادای او خلک هم دنیا کې هغه یا سړی رښتین وي چې څه خبره کوي دی رښتیا وای دی دروغ نه وای خلک هم صفت کوي نو دروغ لوی ګناه ده من دروغ سلا وایو ګورا دی لا وایو چې کرشتیا ویم نه زما دا اجیسه بلا نه خپش دروغ به ویم چې دی خپنش کرشتیا ویم دا خزه به خپش کرشتیا ویم بچی به خپش کرشتیا ویم دا مسلمان گاونډی به خپش خرونو چې دروغ وی نو گاونډی دې خوشاله کو دوست دې خوشاله کو رشتہ دار دې خوشاله کو څوک خپشو الله خپشو نو الله خپکه او بنده خوشاله اقام اقلسکه سوچو کا الله خوشاله کا رزق دا غپلاس کې دی عزت دا غپلاس کې دی جون دا غپلاس کې دی مرد دا غپلاس کې دی نو بنده خوشاله الله خپکه او خيار اغل چې الله خوشاله کی بنده بقل کار کې بندم خوشاله ساتا خو چې الله او دا بنده مقابله راشي بنده خپل کار کې خپل رب خوشاله چې الله خوشاله شي یره دا بنده به خپش امداد به نه کوي دا الله امداد دده نه خره یره دا بنده م به عزت او قدر نه کوي دا الله عزت دده عزت نه خره ها یو سو زینو کې خیر دی دروغ جیز دی ویلش یو دا چې له دوه مسلمانانو په میاس کې جوړه کې او آیا پکې لک شان دروغ ولی که دروغ نه وي خو نور زیاتیږي یو لا ورشه بل لا ورشه ایو دا یو بل وی بل دا بل بد وی نو کته ور تدا سے خبر ہو کہ جو رو اخ خود در پسی کنزل کوت اور ایر سخ خپلے اور ایر بد در پسی وی دارو غبوش چری بمنش د تبا خام خاوے نہ نا خستا صفت کئ اگر ہوتا پخیا دئ
دا اغلا با بیازه ور ورطوی چه اغلا ما دشمن ده مخالف ته سبلا سپت ہوگا اگو تا دیر خواخه نا ابم خوشحاله شی جوڑا براش نو دا دو مسلمانان و پامینس که کسری اولا نر اولا نکی و دروغ پکی وی پا دینیت که دا دوارو کور پی جوڑ شنو دیده که دروغ جیز دی نمبر ایک دویم دروغ کم دی جیز دی دا جهاد پا میدان تو دا دشمن مخ کی وی پاگه طرف املتو خواه دی طرف ننتاویگو علاک بلا دو مرگری میرا روان دی او دا دون وصله میرا روان دا پا دشمن ستارو قائم شی یا دروغ وی او دشمن ستا دا سکیم او سازش نخبر نشی دا خود گتا که اسلام لمسلمان لدین لا دی کم جیز دی دریم نمبر کم دی جیز دی محترم تا بی بی تا دروغ وی خیر دی تا تا وی دا شیر اولا پا وسکی دی نشتا نو سبکی تا تا وی دا پلان که شیر اولا اولا او ستا پا وسکی نشتا چه ولی رولی نو کنر اولی خو کور دی روانیگی بیا خوی تندیل دل شل غوٹی ور کری تندیل پرسولی بالخ در تا چه تولی با در تا وا چه یو ببا دل رولی تندی بیرت بوت نیولی نو سبکی خیر دی و تا وایا دروغ و تا ویلی شی خدل عالم اتا چه کما نمونه را تا جامع خولی و پیدا می نکلیش خونده و نکل وسکی دی نشتا آغا دی که گوری دام بیزای دروغ بنوی داسی دی که دروغ ویلی شی چستا وسکی نشتا یا دا خد در باند زیادی قصه پیسه بار کئی دین تاری پی تاوان رسی دنیا تاری پی تاوان رسی بچو تاری پی تاوان رسی یا قوم کی رسوا کئی گے یا پا محلہ کی رسوا کئی گے خلوی نخام خواب کئی نو چستا دین تا تاوان دے او یا محلہ کی رسوا کئی گے عزت تا پی بربادی گے خیر دلک دروغ ورتوا یا کور بدن دروانی دو نبچی و دا رسوائی و دا دینی نقصان نبام بچ پاتش ور دې خبرې داسې مطلب نه دی چې کور به خامخا دروغ وی او تور باټینګم ډالر راوړه او ښه وي او پیسې هم درسره شته او ته وایې نه ما خو بازار کې وختل خو نشته همدغه لاوڼو سره ګزاره کوه نه داسې دروغ به نه وی دا خو دې وس کې شته یا هغې غریبې جامې نشته شلېدلې جامې دي یا یو جوړه جامې دي او واده له روانه ده او دویمه ده نه غواړي او ته وایې چې یاره زه خو ګرځېدم خو ښځې پیدا مې نه کړې نه دا دروغ به نه وی دا خود وست کشتا دا خود آقی حق ده یهو دا خود حق ده دا روغ بوتا نوه دا خود ضرورت ده دا روغ بوتا نوه دا بچو ده حق ده دوره جامع پا کار ده دا روغ با نوه دا گوری مطلق خبر نده خواه منگه مطلق اخلو دا پا اغزه که جستا دا دین یا را دنیا را سوائی رازی وست کی دینی دین تاری نقصان ده شرمیگی پی دا گناه مطالبه دیمان ده نکی یه را خیر دی ورطا دا روغو وای دا قرنگی خدا دا او خاون که دا سی دیمان کهی چه غا دا خدی پا وسکه نده خدا نشی پورا کوله او یا مثلا دا دین خلاف سه خبرت غواری نو که خدم دا سی سه چل ول جور که چه خدی تا خاون تا دروغو وای دا ولی دی دواو تا اجازت شو پا بعض اوقاتو که همیشه نا دا که کور پروانیگی چه خدی خاون کور روان که خود دو خاندانون تباشو میانس که پگی بچی دی بچی تباشو دا دریو زینو که جایز دریو دریو زینو نما سوا برا دروغ نزان ساته برا بی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخت حکم دی دروغ بنوے او دا اللہ دا کتاب سخت وینا دا چه سوک دروغ جن دی پا دا اللہ لعنت تی خدای دیم دا دروغ نو ساته نمبر ایک گویم چغلی بنکے چغلی خطرناک شیره چغلی که گوره دروغم شو نمبر که او دروغ شو دویم سه شو دو مسلمانان جنگولم شو دا دو مسلمانان و میانس که فساد و فتنه پیدا کولم شو بغضم پا که پیدا شی حسدم پیدا شی جگرم پیدا شی قتل و قتالم پا کیو شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا يدخل الجنة قطاتم بل دیکی رازی لا يدخل الجنة نمامون چغلی خور صلیب جنت تنزی الا بزی چه پا جهنم که اللہ پا فرشتو اوڑا بای او دا گناہ تے اوڑا جی او پاک ساپی کی الا بجنت تزی امام غزالی رحمت اللہ علیہ یو کتاب دے احیاء العلوم احیاء علوم الدین آغا یو واقع لکلی دا او امام غزالی دیر لوی عالم تیر شوی دے اسم چه سوک دے او عالم سپت کئی الا کوئی غزالی و دہر دا خدا خپل زمانے امام غزالی دے
ډیر لوی عالم ډیر لوی د حدیثو د تفسیر د احکام شرعیو د فقه امام د تصوف ډیر لوی بزرګ او ډیر لوی عالم تیر شوی دی د نبی علیه السلام په امت کې. هغه هغه خپله واقع لیکي وي. یو سړی بازار ته لاړ, یو مرۍ اغېشته. دکاندار نه تپوس وکړه, دا مرۍ ډېر خشته مزیدار او مضبوط تکړه مرۍ یې, پخوا به غلامان خرڅېدل, بس و خرڅې سړی خرڅوونکي نیک سړی وي, بالکل په دې پیسو خرڅوم. هلکه صاحب پکې شته وي, ده کې یو عیب دی, نور پکې سم عیب نشته. د کار خشین تندر دی, ښه تکړه دی او خشتم ښه ښکلی دی, تابعدار هم دی چې کومې خبرې لېږم په یو منډه دي. بیماری پکې نشته, د مرۍ دغه عیب دی چې بیمار یا تیخته را تیخته کوي, تختیم نه تختېدل هم پکې نشته. زما پوره تابعدار دی, یو عیب پکې دی, هغه دا چې چغلی خور دی. زما ورونو د شریعت مسله زده کې, چې یو سړی یو شی خرڅوي عیب به ښایي چې ده کې دا عیب دی, او چې عیب یې ونه ښه ګونه وګټله بیا د عیب نه پس که هغه سړی اغېشتونکي اخلي وادي اخلي که نه اخلي نه دی اخلي, عیب به دی ښایي. رسول الله مبارک فرمایي چې چا بای اخی اغشتون کې او خرڅون کې د خپل شی عیب بیان نکړ, د ده د اغشتلو کې او په دې خرڅولو کې به الله خیر او برکت نیک دي, برکت به پکې نه. او که چا عیب بیان کا چېره که زما دې شي کې دا عیب دی, نو الله به د ده په دې شي کې خیر او برکت واچوي. برکت خو لوی شی دی ګوره. دا د نبی علیه السلام مبارک حدیث دی, بخاری شریف کې حدیث دی. من کتما هغه خغشتون کې خرڅون کې چې کتمان یعنی عیب پټ کړ, محقت برکت بیعهما, د بیع او د خرڅولو برکت به ختم شي. فان بینا که عیب بیان کړ, وصدقا او یو بل ته رښتیا خبره وکړه, بورک لهما فی بیعهما, د دوارو په دې غشتلو خرڅولو کې به الله برکت پیدا کړي. پلس دې شی خرڅ کا عیب دی, خو پلک دې خرڅ کا دې لسونه به الله دې ترسل و ذر روپو کار برابر کی. او که دروغ دې وي او عیب جن شی دې خرڅ کا, پسل دې خرڅ کا لس روپو شی, دا بدن پداسې سولو دي چې تبم پکې پریشان او پیسې هم نه لرلی شي. دا خو زه نه یم, رسول الله مبارک فرمایي عیب به خیر ګوري داسې به نه کي. نن سبا خو زه حیران یم, په خدای یقین کوه عیب جن سیزونه د عیب نه ډک سیزونه در باندې په ګرانه خرڅوي. ما بل ورځ یو ځای کې سودا کړ, نن یې څلورمه پنځمه ورځ. یو شاگرد میرے شاگرد حدیث و شاگرد میرے دا اگر از دوی دکانو خیف پی جندم سودا میں تیوار ہے چھے پورتا میں پورس خاصی دونے رکھو بس سکے رسا ترس خدا پاک پچھے اعتماد کے یاد ساتھ ہے دکاندار طبقے تاسو تخصوصا وے چھے یو گاک دبان دے اعتمادو کی اعتماد چې مال دا شیرا کا, نو بیا به د ګاک کې اعتماد در باندې وکړو. ښه شی به ورکې که عیب جنو دې کې دا عیب, او چې ګاک ته باندې اعتماد وکړو نو د بازار نرخ نه ګران به قطر نه ورکې, پته یقین اعتماد وکړه. او که بیا مولا ګران ورکې نو ګناه کې. بعضې وخت کې سړی جوړه نشي کولی حیا ورځي, او په دکاندار اعتماد وکړو, دکاندار ویراشه جوړه نشي کولی سټ کې ولا مضبوط ډاک ورکه چې خیر ډېرې پیسې دې وګټې, او ګټا خو آرام دې وګټل, بیا به دله راځي نه دا سړی اس مالا قسم ہم راکا بیا وپاگا طرف دور لو سب پیدا شوا جو دری اوپے رانا ہو گئتے لیکھو بیا اب نوری نگتی تنور کا لکھو من سودا کوٹ ہوتے نکتے اسی ہو مثال میں دل درگ نو عیب بابا یعنی خام خواب ذکر کے رسول اللہ مبارک کی حوزے کے بازار کر دے دا غنم خرسے دل غنم چیوی قتل جلاس مبارک کی پکیو مندر لان دل امدو بر اوچو حلکہ دا والے ویسے باران پیشوی دل باران د پاسه کیږي او کلان دی کیږي باران کې د پاسه نه لاندې لمدو دا دوکه به نه کوي. بالکل قطن دا ګناه ده. حلاله ګټه ته ګوره په لږ کې بډېر خیر او برکت دي, او چې حرامه دې ډېره وګټله دا به درنه په داسې لار وځي چې خفه به مې او درنه به ځي. نو هغه سړی ورته وایي چې دا غلام دا مرایې خو خرڅوم, خو دی چغلي خور دا مړوي, دا پوټې خبره ده. خدمت تکړه وي نور خو داسې دی چې زمری وي, ښه زبردست کار کوي, خبر هم مني, خو تکړه خشتار څه وي, دا پوټې خبره ده. دا اوس عیب نه دی, نقصان نه دی, ډېره ښه ده. ما عیب بیان کړو ذریعه سره اخلو اخلو بیا ته کور ته زما رونو هر څه برو خو عادت
نہ بول خوئی نہ بدلے گی. دایات ساتا رسول اللہ مبارک فرمائی اذا سمعتم بجبل زل عن مکانه کدام بور دل چی غرد اخپل دینا و لقیده فصدقوه دا خبر او منه خو کدام بور دل چی او صلی دا خپل خوین او دام منه غرب دا دینا و لقی خوین انسان دا خوین نلقی خطوی چی دا خوین انسان نلقی نو بیا دا پیغمبر در اطلو مقصد سشو دا مولیان و تقریون و فیده سشو بیا بیا دا قرآن فیده سشو لکا اللہ خو نبی علیہ السلام فرمائی بعثتو لی اتمم مکارم الاخلاق دو خودی لراغلیو چی خلقو تخوی خیم او خوی چی بدلی گی نا بیا سا فیده شو نا خوی بدلی گی نا خو خوی نیکی طرف تا مائل کی دیشی. حضرت عمر بہادر و بہادری پکے وا دا بہادری خوی والا بدلو لے نشے خو صرف دونا فیدہ حاصل شوا چی اگا بہادری بہر اسلام نمخ کے دا کپر دا پار استعمال ہولا اس با اگا بہادری دا مسلمان دا پار استعمال ہے. حضرت عثمان غنی سخیو نو دا سخا والا خوی تی ختم نشو دا اسلام نپس خو اگا سخا بے مخ کے دا بوتانو دا پار استعمال ہولا اس بیدہ اللہ دا رسول دا پار استعمال ہے. نو خوی ختمی گی نہ بدلی گی یعنی سا دا خوی دا یو اس طرف نہ بل طرف ترالو لشے دا مونگ دا محنت دا پیغمبر محنت دے کی دا خوی والا دا جذبات بے وی دا غصہ بے موی او دا سخا بے موی او دا دا, دا, دا تیزی بے موی خدا با مونگ دا سرالو چی دا دنیا دا پارنی دا اللہ دا پارشی دا نیکی دا پارشی دا گناہ دا پارنش خوی چطا بدلی گی کور تیرا وستا آغا چغلی خوبا کیو آغا سپت خواگا کیو کار بیخا کاؤ یو در راغی نا یرا واقعی دا شیطان سلی چی کنا کدی دکا پا داغی کی پریو دی کنا دا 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 زن کدن پا وقت کی پریو دی با بیام شیطانت کی دی مدی با زن کدن وقتی کدل شیطان راغی دی با آغا وقتی بشیطانی کی همون تی خبری گنا آغا تیم سر خد دوار آغی در ایخ مالک دی خد دا لغستان او کریم یو خبر در تکون خوچی گوری ما رسوا نکی وایا ننستار پیدی خبر کم که زمانو مخلی کنو خبر اوٹکے نو بیا در تنکو ما نن وایا سنگا خاون در باندی بلا خضا کئی خضا تا خوچی لیلو یو خود پندر ری پا گولی دیو گوشتا خضا چا در از غمی چی بلا خضا پیو کئی نا سار خبر دا ارس از غمی خو کتور تا دا قصد میں چی خضا بیا ما خضا کم نتی بیا تندی تا گورو خبر بم در سره نکه یاره خلی او دوی مخل لری که خلی میره در کوتی دشمن نو سایتی خدا چه در از غمی وی خواهن در بانده بلا خدا که تس خبری ما تا پتر در کلی که مسخوطان نا وقت تراشی او در غرمه کلی نی او کلی سار وقتی وزی خدا خواه قبل خلی لزی کلی قصه پیسه جوله کلی در او گوری خدا در میره تاوی چه ما بنی آده از قصلا خیر خواه ما ورده شیطان لچلم وردی خبر در داس دوله که مزیدار خشتا دومره دل خشته کی دنه شرابی لیبل پیدا پاس را پایو لگه تو بیدا خو پیدی دنه بگی منس کی شرابی خدا تو لشتیا اینو دو تا تا دروغ بیم چه سا خدمت رو مستا غلام نو کر نیما خو گوری دا ما نموانو لیم بس اینا مال کارو نگو خدا غریب خپش وقت او اے چه دا چا پچا شک پیدا چه تو نظری بیا خود اگریب چه برشتیا چه دا ما سوطن نا وقت را غی بی غریب رو گو رکنه او واقعی دا غلام ٹیک ہوئی که چه دا سار وقتی و دا گو رکن چه دا بیٹے ما شو تا چه چا چا سر روانی اری خبری تے والا نظری اگا غریب اسی پلا را روانی دیوی گو رکن ما تے تیز تیزو کتن اگا اسی چه دا مت دا سی اولا تی گو رکن ما تا مت ایوائی حالانکہ اگا خوار تے خبرم نی خورا دا شکونا زیادتی که شیطان دا شکونا زیادتی ایر دا شیطان دے لوی پالی فلا مورا بیدی دا خلقی غرق لد بہر کیفو وی سبا کوس الکا دا بس چل کے گی وی چل رازی نہ کہ اس فکر چے نہ کہ نہ بل علاقہ کی تعویز گر دے اب اگر تعویز دلاو کم چے دالو والا طور کم دا قبل خزن الا شابکن سے پیسے چے غواڑی وی نا اب دا چل کے چے دے خاون دے غری نہ بلگ وی اختراع کرے کہ کدا سر دے را پرے کلم خیر دے گیلی نہ دے رو استلم خدا غری دا وی اختراع قیمتی دی دا یو دو درې وخت مال راکا چې هغه تعویز ګر لو تعویز بو کې ته تماشا کوا ولې به دې تورې تاسو را به خمینه پیدا شي وخت به دې څنګه را پرې کو وې دا خوا سانه له چې کله ود شي نو چې هغه برا والی یقین چی او معمولی خو بزن خبر نه یو دو وخت له کر پر کو بس مال راک دې پېښه ما کار پېښه خدا غریب خو محتاج دې
اس دے تو گورا چپ ویختو تاویز کوڑ تیرا خمنگا میرے سادہ گانی ڈانکے سڑے پا چر تو چر کی پوی نے تاویز کر پوی نے تاویز جیز دے تاویز کے خدا خدا نم لکھے نہ خدا نم با پلیت شی لکھے بنا ہو پلی ترا نجا سر پلیت سی دیں گے تاویز کے من بے کم کل خلا کیوں اگر وہی تو چر گرا والا کل وہی تور چیلے را والا جدا تور کیسے چل دے تور تور چمنگ یاد ہو تور چیلے اور تور چر گا دے کیسے چل دے ارے مقصد باندھے دان تو چاہتے وہ تاویز کرو اگل بخل تاویزوں لت لت مجھے تاویزوں نے بلا رہا اگر بول تو تور اچر گارا والا داری پہ بھی نظر تاویز دے کر یہ غریب ببارو چکر تو رچر کا خود کریا وہ اختفا کیا وہ بڑا پک اسپی نہیں دادا رکھا میرا پیدا کم چھ بار وہ تن تک بہت آگا تاویز گر آگا سڑے بناس تو سی درتا ہوئے تاویز رائے لکھے خود تو رچر کا گواری زم کری تو رچر کا پیدا کم پیدا سکار دے غگم کا ماں سے رشتہ جب ادھر باندھے خرچ کم کو گرے سیب تگا گونا کے اب ہم یہاں سے سیب چر گا سیب خبر کیا راس پاش کیے گی کن سر ڈیرا خدا رگ بن کو ماں چکری تزم کو دے سو میں کر ہی لگی اور بیا توری چر کے پسے گر دم داخو خر پاسان دو سو پدرے سو والا کچھ شے میں لو سو اب ایور تاویز گر بابا لبے جاؤں را صاحب چر کا میرا پیدا رکھو یار خزرا سے وہ کدی کوٹا کے پریدا تو تدس گپ شپ لگاوا جب ریبا نے تاویز کو ماں اگر بے بارو اس سے دبا سبق پر تاویز ورکو زپا مخا دیکھا اچر گر بیا اگر پل شدید ورکو اگر چر کا بدرواز لس دل علی دل او لس دل بخر سیدا تور چیلی پیر بابا لو کاکا سیبلا خدای تو گور خپل پیسے کدا سر ډیر شوی او کډیر نی خیرات کین کو جمعات کیو لگاوا خپل بچو لگاوا خپل رشتہ داران او غریبانان وی تقسیم کا خپل کلی گوان کی مسکینان او لور کا دس کے پکم طرف روانه سو بتاویز لی کی معصوم لوی خپل تواجه الک تاویز کے کل خدای و رسول نم لکھلی دا خدای نم مثلا لکھلی یا دا قرآن الفاظ دی لکھلی یا دا رسول اللہ حدیث دی لکھلی مدا خدای ظالم دا کپر کارو کو چاہے غخ پیتا چاہو دا خ پی سر لگی و معشوم مسر من دے ہوئی دا خدای لوے گناہ دا تو با ساروت تاویز ہونا چاہو تو سنو بھی تا پوسو کہ الک ساروت تاویز دا خو سوٹو پورے مرے مگی او خ پی مگی او غوجل کے ناستی دا خدای دا خدای دا نم غد بیدتی اکل بیادبی دے اکل دا کپر کار دے تو کافر کی پہ ظالما وی نمون پہ فرعون و شداد نمون لیکو بور ہے نماوی کہ فرعون و شداد نم سل لیکے داغی بان دے برکت حاصل ہے ندا ہم کو پر دے جیدہ کافر دنوں میں برکت اخلے او کوئے چھے نا دا ساروی بتی ہوئی ری کہ ناغت سے پتہ لے کہ جیدہ کہ فرعون نم لیکے لے شوید او دا فرعون نم والا شل دن لیکا دے ملا پورے والا مگا دے ساروی پورے خب مالا کہ دے غلاق پورے مگا نو پہ بزیاد کی اے دمون قبر دا شیطان دے دو توسوسے چھے دا ولی دا پا غلط و ممسریو ولی دا غلط کارو نمون کو دوڑے والا دم کا خلکی ساوی دا ورکا گولا والا دم کا خلکی والا ورکا ما شملا دا سیزونا کنجکے منجکے دا ما شمانا تا ما چوا سی تعویز دا شریعت مطابق والا ولی کا خیر دیدے غالا کی والا واچوا ما شملا غالا کی واچوا ساوی لگولا اوڑا دم کا والا ورکا دا دا خیر دی خبر دا خیر تیتا بلار شو نو دا زمون کا مقل تک پر میں خبر کولا سو بوئی دو اسے پا سرمند لے تاویز لکم اسے را لنا پیدا کم اسے را لکم انہا پیدا کم نو ایدہ غیری داوی اختوال رو باس یو سو اگیوی زدہ خواسانا شو چی کلا میں میلو دشی و کرپ پور کم یو دو اختوال تلا کار ال تلال اگا خاون تیلوی سر یہ خبر در تکوم خو گرے لکی بپٹ ساتی نیکا میرے خیال ساتی او گرے دماغ نوایا خلی ری بلچا سر تعلق جو کنے سدی ہوئے سڑی ہوئے تو پور کے خدمت گار نہیں ماں ہو گر استاد پیدی خبر کو مجھے نمونگ یاد نہ کہے اور چل ہو گر دیکن اور نن دی کسا بعد بیغمہ کئی دے اگر سنگے زانتا لارا ہوا رئی وجنی دی پری دی چتا ہر دل ہر دل کچے گیر پہ خوب بلا مازیگر دل عملہ کئی وجنی دی سڑی دا دے سوئے خزنم زانتا در قصد و دکا و خرار شورو کا جپتا رتا ہو لگی ما غورتا ہوئی تو زان تو تماشا کوا چالا بے بلو در آغشتی تیرا کڑے دا او ار وقت چی دیلا لئی دے یاری پدا قانچے قانچے دیلا پدا مرے کے در مندی پیدی دینا سڑی وی گو ما یاد نکی سڑی واقعی چی علک خزا خون کمقل شیخ ہو دے
کټ قسم له تورې دان سره غلې غونډه کې خبره او د قصې دانو دوکه خراب شروع کړه هغه غریب خو پرې کړې هغه په خنیت راغله چې یو دوه وخته به پرې کړم چې هغې راواخېسته خو چې دې مرۍ ته رانږدې کړه بس د سر روچت کړه او غلام خو مې ټیک وایي دا خره چې پرې کړې وم که پې نوم خو بیا لال کړې وم چې روچته کړه شلق یې ورکه سر یې تېر خوا وغورځو چې وې وغورځو د ورمنډه کړې هغه د خجرونو پسې راشي خورې دې له مړه کړه مفتو کې د لوجاسې بېسې مړه کړه خو ګورې ما به نه یادوې هغې چې راغله خورې وړي ده چې هغې نه خوویلې بېږي او تلته کې وایو لاسونه خپې ټوپونه وایي مفتو کې توره کې خو سړی هلته مردار کړه مړې کړه د چغلی برکت دی ولېد سړی هم لاړه او ښځه هم لاړه دا د چغلی دا امام غزالي رحمت الله علیه په احیاء العلوم کې لیکلي دي احیاء العلوم الدین سمن غلط خبره نه ده دومره خطرناک شی دی چغلی او کته وې چې د مړه خو هغه سړی مړ شو ابل مړ شو یاد وساته د دین په مسله ځان خبر کا یو سړی شیطانی وکړ یو سړی دروغ وې یو سړی چغلی وکړه د دې شیطانی او د چغلې په برکت چې څومره مړی شو د چغلی خور او د شیطان په هغه مړو کې سره دا دې نه وای چې د قاتل د قتل ګناه شو نه جناب تا شیطان یې کړی تا چغلی کړی دا هغه قاتل چې څومره ګناه شوی ر دومره بستان کېږي دا هغه بم کېږي خو دومره سره تم شوی کې مونږ ډېر داسې کوو مونږ وایي دا ما خو مړې نه دی کړی هغه کړی دی نه نه ستا په شیطانت شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د بل په مرګ کې دوه ټکي استعمال کړل دوه ټکي تکوی عربی کی وی اقتل پختو کی وی مل کدا پلان کی صرف اق لفظ وی یا وی مل وی مل نو ٹکی و نوی دو ٹکی استعمال کی دا دا دو ٹکو والا سری پتندی بے دا قیامت پر دکلی آئے سم رحمت اللہ دا پلان کی سری دا اللہ دا رحمت نا امید بک بنا کے نبا دا ملی کے و نبا دا جمدی کے زرقانی دا موطا دا امام مالک او شرح دا حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ یو کتاب لکلی دا موطا دا حدیث دا اگر شرح دا زرقانی غاقی کے واقع لکلی دا نام دیر موطا ما دا خبر و یو خدم لشوا او یو خد لمبول یو غاسل خدا و بعد خلقی دا مولو دا غسل خدمت کی یو غاسل خد دا خد لمبولا چې کله لمبوله وغه صابون مابون یا لاس ماسې پراخکا هغه زمانه کې خیر صابون نو صابون په ځای به نور څیزونه استعمالېدل نو چې دېرون له کله د ښځې لاس ورسېده نو دا غاسله ښځه وایي دا لمبوونکې یاره وایي دا مړې چې دی دا ښځه وایي دوا ورته وکړې خدای دې وبخښي وایي دا مې یو ځل په بده ملې لیدلې وه تو چل خوب وردي که نه دا بوډایګانې مجیبه ښځې یو ځل مې دا په بده ملې لیدلې وه نو بس اوس خو مړه ده دوا ورته شرمی یم او خلکو ته دا ښکاره کوي چې که دا اوس را ښېګړه کوم دوا ورته وکړې چې خدای پاکي وبخښي خو ما یو ځل په بده ملې لیدلې وه خو چې دا ټکې وې دا لاسې د هغه مړي د هغه مړې ښځې پتون پورې کلک ونښته دا راکاږي نه روچېږي داسې ول خو لکه په الپي باندې چې یو شعر شي زره نښتي دا زور لګی هلته کې خلق وې چې جنازه خو تیار ده خلق راغلي دي شب د مړي روبا سه کنه وي صبر وکړه مړي خو لا غسل نه دي شوی دا سنگ غسل دي چې نه کیږي خیر خبره پټه کب دي پاتې کیږي دا خځه دا غاسل خځه لاس داغه په پتون پورې خطر دی رګون پورې جدا کیږي نه خدای دا سه مصیبت پې شپه پکې تیر ختمونه کوا درودونه وایا جراغان خدای ته کوا خدای را خدای دې مړي مرسوایی ده دا غسی بی جابه پروت ته او دا دیخ جمده خزم رسوائی ده دا سه مصیبت شو علماء مراولا چه خدای سوکو ای حضرت امام مالک رحمت اللہ علیه دا غزمانه کی جمده غره لوی بزرگو اگه تا چه ویودی دا غا وقتی دا مدینه شریفی قازیمو دا سه مسئله پیخن غریب راغی ومی دا خزی سر خبری میشم کولی و نورت لیشم وی پرده بولا گو دا پرده نپوری غالا سیف سے چلو درې ورځې مړی پروت دی خلکو ویله مړی وارثانو مړی څښا کېږي او ګوریات ساته مړی چې وشي جنازه بزر کې اساره بنا په شریعت کې جنازه اسارو ګناه ده ګناه په مړی هر قسمه حالت پېښېدی شي هغه جناب وی چې دا
دا خو هغه خمړی والا وی چې بد داسې کار دی کوي خدای لاس پرې کې دې مړوان کې چې موږ خپل ملې خاص کو موږ د مړي بیزتی نه شو کولی او د خدای وارثان نوې نه لاس پرې کو دې خدای د خپل نه را پتون را پرې کې را سرمن را پرې کې وسره موږ خپل خدای خدمت ته تاسو له مړي درالې کړي د لاس پرې پرې کوي اوس مړي به بین شروع کړي دا بس کې حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ چراغ پر دے و تو لگولا ویرا دی غاسل خزی ندی و تپوس کن تا سے گناہ خو ندے کرو وینا ما خوی سم ندے کرو وینا چی دا خزی لمبولا سا چل خو دے ندے کرو وی صاحب یا اخٹا کی میرا خلی نو تیرے سلی میلی دی وی ما دوی چیر دا خزی تا دواو کے چی خدا یو بخی او دا میو دل پا گناہ دی دی کبا دا ملے او چی دا غٹا کی میوی لاس میں ان خطر امام مالک سے بتوئی خدا تا پا بدا ملے کی لی لی را گوان دا سرشتا سلو ہوئے نا دیستا مخ کی اقرار کرے چی مادا بدا ملی کرے را میں اقرار ام ندے کرے تا پا دی عمل لی لی را پخ پلا دا چا مخ کی وینا پا دی عمل میں ام ندے لی لی نو تا دا خبر سنگا اقلا یلا وی دا یو ذل پلا را روانا و منگے پسرو دو بو او دا یو سلی دروازے مخ کی ادرے دا نو دا ما پیدا شکرار چی گرنگی سلی سرے دروازے والا سرے سیارانا دا دا خدای نیک بخت دی او در دل خو پدیم کی گیش بند استری شی او در دل خو پدیم کی گیش اخپکی چی تسا از غیم از غیمات شی یا سسا داغر او خوری یا چا مرگوی تا والا علی نو صرف پا او در دول دونا تحمت پدا ملیو لگاو او شرمول دی رسواکول دی تا تا دی اقرار ندی کلی پدی گنا دی لیدل ندی سلور گواهان دا سر نشتا او تحمت دی پا ملیو لگاو ای با دقا تکی می ہوئے ہو دقا سے پا گناہ میں ندی لیدلی خو دقا سے ملی لیدلی ہو ویدا سے کار دے چو اس بتالا تیا دوری در کر تا حد قذف دبانی جاری کن والذین یرمون المحسنات المؤمنات سنگل یور پسے چی پا پاکو خضو باندے الزامو لگئی او بیا سم لم یعتو بی اربعت شہداء فجدوهم سمانین جسالور گواہان چو سنی اتیا دوری والا ورکے اتیا دوری در کر اللہ وکار ٹک کے گی بس خضی اغلاس و مغمری باندے پروت دیب پا دورو شورو پلا یو دورا ورکی بلا ورکی او چه اتیائی ما دوره خزاو والا اغا غاسر اللہ سے دمولی نجودا شو خدا کارونا و کرتبونا دا قصے پسے دا ار وقت نخ کار رکی دا خدا کل کل دا خپل قدرت اظہار کی ہمیشہ نکی گی دا صداگان با اللہ دا قیامت پر ورکی دا ملو بد بم نوائے ملو چیوشی کفو عن مساوی اعمالهم نبی علیہ السلام فرمائی دا ملو دا بدو اعمالو ذکر مکوے وسکرو محاسن موتاکم دا خپلو ملو خبایان کے بدی مو آئے نبی علیہ السلام میدی خو اسم کسا گنے کری نو اگیتا ورو رسے در تیسر پارا بدوے آن که یو ملو دا سیوی چی اگا غلط عقیدہ لری او دا اگا غلط عقیدہ و عادت غلط عمل پا خلقو کے خورشوی و خلق پاگی لگیا دے عمل کے نو ذکر یو کچھ خلقی دا اگا بد عمل نظر مساکی کنی دا ملو بم بد نوے غیبت پا ندا جمدی کے و نبدا ملی کے سخت و بالا و سخت جرم دے حضرت معید اسلمی رضی اللہ عنہ دا حضور پاک صحابی دے اور آغی نبی علیہ السلام تی ما گناہ کرے حضور پاک مبارک تی مخدی بل طرف تا والا دی بل طرف تر آگے ویدہ اللہ رسول ما گناہ کرے پا ما حد جاری کا سلور دلتی حضور پاک مبارک مخ علاو آغا بار بار وی نبی علیہ السلام مبارک تی پورا تا پوسو نو پلل اجورا میں کرے صحابہ تیوے دیدی بوزے سنگ سارے کی چکلے بوتا و صحابو سنگ سارو نو دا دا مرد دا دل دیر خطرناک تی دا مندہ کلی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تر یو جام دا اوخ پرتاوا پاگی اوشتاو دی غریب را پریوست ساتی ہوا تا اور رضا نوی نو دارے والی دا حضرت عمر پا جامو پریواتی دا وطا خیرے اوکا حضرت عمر فاروق اے مائی دا خدر دا سی دا سی کا کتا دا گناہ نوی کلی نن بدا من جامی پا وینو نوی لیت شوی چراغی حضور پاک مبارک تا صحابہ وی سچلے موسرو کو وی سیف سلیم سنگسار کو وی سیف اگا درد لگ تنکنو من دیکھ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا اوپ پا اگا جام ویشتا او خیرے و تا اکلا رسول اللہ مبارک فرمائی عمر بد دے اکلا زمان قسمی دی ماعز دا سے توبہ است و دا سے توبہ
کړه د توبه د ټول مدینه په خلکو یو روایت کې د ځمکې ذکر دی د ټول ځمکې په ګناهګار طبقه تقسیم کې د ټول توبه به الله قبول کړي هغه داسې توبه وایسته ته بیا وایي چې دا ګناه وکړه نو د مړو د بدو ذکر به نه کوي چې یو مړی بدو کې څه پته لګي د مرګ نه مخکې هغه توبه ایستې او که نم د ایستې هغه ورغې که نه خدای الله پېښه او د هغه بد عمل پېښه زما د هغه بد عمل د ذکر کولو څه ضرورت دی د مړو ښه ذکر کې ښه ووایې چې دا ښه سړی و دا نیک سړی و بد به نه وایې نه د جمدو نه د مړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله معراج ته تللی دی صحابه ته بیان کوي یو قوم می اولی چې په دا شونډې والا په قینچو پرې کولې دا شونډې او چغې به یې والې تپوس مې وکړه دا څوک دي وایي دا هغه خلک دي چې په دنیا کې به یې غیبتونه کول یو بل قوم می اولی چې دې وخت کې به یې والا سیخ ورکړه او راښکه به یې لرې غوږه پورې به یې والا شلو بیا به دلته سیخ ورکړه دا بل غوږه پورې به شلو دا به جوړېده دا به یې والا بیا شلو دا به جوړېده به یې والا بیا شلو هغه به چغې والې وینې ته به دی میدا څوک دی وایي دا هغه کس دی په دنیا کې چې دروغ وي دروغ او دنیا ته به یې دروغ خورېدل ویل نبی علیہ السلام فرمائی لمن اغا انسان لا دیر لوی تبعی دا چه اغا دروغ وی دیر پارا چه خلق تو خان دی وید ویل له درید اللہ فرمائی دا سڑی دی برباد شی دا سڑی دی برباد شی من کان ذا وجهین فی الدنیا کان له یوم القیامت لسان من نار چه کم پا دنیا کی دو پلی قدی یو تا یپا یوم خبر کی بل تا پا بل ما خبر کی شیطان دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت پر ورځ په داخله کې د اور جبه پرته د اور جبه په کتابي کې راته وي پروپاګاندا څه نه کوي درو پروپاګاندا دا ډېر لوی جرم خطرناک ګناه لوی ګناه ګناه کبیره وته وي نو په دې جبه شیطانت هم کیږي دروغ هم پې وي غیبت هم پې ویلې کیږي شیطانت هم پې کیږي دا ټول جرمونه د دې وړې جبې دي ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کمال چا ذمہ داری راکړه چې په دې جبه به دروغ نه ویم دې سړي لزه ذمہ داری ورکوم د جنت چې به جنت ته ځي دروغ چې په دې جبه نه وي یو نیک انسان دی خو یو مجلس کې ناستو ما نو یو مجلس کې غیبت کېده وی دې پاسې ده وی لږ سات پس بیا رالم چا سره مې کارو وی چې رالم هغه غیبت او مغه څه شورو وو وی ما اسې واورېده خو یې توجه مې نه ورکوله چې وده شوم خوب مې لیده په خوب کې یو سړی را لګیا دی او څخا د خینځیر غوښه د مرداره چینجي په لګیا دی د هغه خینځیر د هغه مردارې غوښې ننوړی رالي او مال یې راکړي دم چې دا خو نه خورم ستا پلار به هم خوري په زور یې زما په دا خوله کې را منډې او وایي ماله الټی راځي چې دا خو څخا بین کوي د خینځیر هم ده او چینجي په لګیا دی دا ولې را کوې یو ستلته نه مسلمان غوښه خوړه هغه خیر دی او دا نه خوري ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا قران کې الله وایي غیبت دا سړي د مسلمان غوښه کولل وي په زور را کول او ټه مې وکړې په خوب کې چې راوښ شما دا بزرګ وي قسم په خدای چې ډېر شروز مې د خولې را هغه څخه بوي ته او د کشف خاوندانو په پویدل زمونږ د خولې نه هم دغه بوي دي خو مونږ د کشف خاوندانو یې پویږو پینا هغې به پویدل مونږ نه پویږو مونږ ته پته نه لګي درو دین ازان ساته ساسو پکی خیر دی غیبت دین ازان ساته چغلی شیطانت دین ازان ساته از جب گناہ ہونا دی دی جب کی دا قیام حدیث کی دام را دی چی دا خلق برا دی جب کی بولا سیخ ورکی دا قیامت پر دین آویزان دی اللہ اکبر قرآن ساته حسان جب دا معمولی گن دی ستنورو لچی در تیٹن شی سمرا خطرناک خبر دی پر دی تصویر آوال اللہ علی نیاد لا الہ الا اللہ الله الله درود شریف پی وای لا حول ولا قوت الا بالله پی وای سپی ځان لږ جب استر اکلا چې چا غیبت ته کنه هغه ته څه نقصان ورسې سمنا دا بتا سلام ناصر خان اسلامي کې 28 بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ فرای فکر خان په خور خار کې د ناصر خان فرار صاحب ملاوی دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله سحر شي دا ټول اندامونه جبل قسمونه ورکي وی اے جب کلاس دی او کخپی دی او کنور وجود دی جب توی چه گوری من تاثر متعلق یو زمون تعلق تاثر دی
من پتا پوری ولاړیو کسته سم شوی من بم سمیو اکتا خراب شوی نو من بم خرابیو دا خدای دا پارا زمون لحاظ و ساتا دا حقیقت تے که جب کنزلو کی او دا غیر نجم جوڑ شنو لاسونم کو تک تلاس کی تماچے تلاس کی او خپیم مندو وی او که جب سمشی دا اللہ ذکر شروع کی دا اللہ پا یاد کی چلے گی لاسون او خپے او دست و مست متوجیشی سمرا چی زمون پر وطن کی قتل او قتال او جگڑ او دشمنے جوڑی گی دا جب دلہ سی مدر نبی علیہ السلام مبارک وینا دا او دیر بہترین وینا دا چی اندامون جب لقسمون ورکی چی گوری پتا بربادی گو پتا خکی گو سم چلے گا دا جبک سم او چلے گی دا اللہ پا یاد کیو چلے گی دا اللہ پا ذکر کیو چلے گی اندامون بٹی کی طول اندامون با دا اللہ پا رضا کی چلے گی او کدا زبک جب پا کنزلو کے پا غیبت کے پا چغلے کے پا شیطانت کے او پا بدو کیو چلے دلا جب خو ٹوپک نرالی لاس پا بیا ٹوپک امرالی تماچہ بمرالی دشمنی بم جوڑا شی قتل و قتال بم جوڑ شی دو خاندانو نبم جو بل سرو جنگی گدا دا جب دلاسا قرآن حکیم کے اللہ فرمائی چھے اے دا ایمان خاوندانو لا یسخر قوم من قوم یو قوم دے بل قوم پورے ٹوکے نہ کئی یو سڑی دے بل سڑی پورے ٹوکے نہ کئی لکر زمون پا وطن کے دا یو لوے پہ غور دے کدا چارنگ توری نو خلق وطا ٹوکے و پورے کئی و پہ غور نور کئی کدا چا قد بدرنگی بدشکلی نو خلق ٹوکے ٹکالے و پورے کئی و پہ غور نور کئی آکا سوک دیر اگو دی لڑی آگا پوریم خلق ٹوکے کئی و پی غورو نور کئی آکا دا چاستر گا مازوری آگا پوریم خلق ٹوکے کئی آکا چلا چارنگ خلینی آگا پوریم خلق ٹوکے کئی اللہ فرمائی دی ایمان خاوندانو یو بل پوری ٹوکے و ملندی مکوے تو چی چا پوری ٹوکے کئی مسخرے کئی ممکن دا اللہ پنیز باغستان اگوری تب آغا سے غورنی او دا اللہ پنیز غوری او دا حقیقت تے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا لارا باندے روانو یو سپی اولی دیر بد شکل سپیو سپی اسم خشکلی نی خلق تی یو بل سرا دا بد شکلے تشبی ورقین سپی یادیں ملوی لکر سپی گوند شکل لیں او بیا آغا سپے دیر بدنوما و بدشکل او امام صاحب اخپل مرگری تو یر دیر بدشکل سپے دے وی سپے و تا گویا شو و تا وی چی گورا عجیب خبر دے اکڑا دا اللہ نو یرے گا دا شکل مازان لے پیدا کرے دے کدا اللہ پیدا کرے دے دا سخا شکل خوا اللہ را کرے دے که خوا خزما و نو ما بزان سپے پیدا کرو ما بزان انسان جول کرے ما اللہ را نسپے جوڑ کا تاکو ندے جوڑ کرے او بیا دا سپی دا بد شکل شکل اللہ را کرے دے دا خو ما زال لے ندے جوڑ کرے جیتا ما پورے خان دے امام سے چی تا خبر با کل را یاد شنو پا جلاب شو چی اللہ زمان تو بدا دا میں سے غلطی کرے دا او دا حقیقت تیرونو کمون پہ سو چکا دا کرنگی چی دا مخلوق بدوے نو مخلوق قضان پا خپلے ندے جوڑ کرے دا پا حقیقت کی دا اللہ بد دی دا اللہ بد دے ہوئے نو دا اللہ بد کے سڑے ہوئے اللہ با تو سم رخ پکی گی مخلوق با دا مخلوق صفت کئی بد بنوئی دا شکل صفت کوا او بد موایا کہ دا شکل خراب دے تو قطع قال مسلمان پورے مکوا عسا ایکونو خیرا منہم اللہ وی چرا چا پورے توقی کیسے پتہ لگی دا اللہ پا دربار کی دستان غور دے دا بسکے حضرت بلال رضی اللہ عنہ تو گورا دا شکل نہ تک تور درنگ نہ تور دے برا شکل خشتا نہ دے او چے خبر بے کولے نو دا جب خبر صفا و مزیدار نہ وے اشہدو شن بے نشو بے لے اشہدو بے وے او آز اللہ خشتا ور کرے شکل خشتا نو لیکن دا اللہ پنیز مرتبہ سمر لے
دومره د لوی مرتبه خاوند چې د دنیا مخلوق ورته پسخیږي چې الله دې تور رنگ والا بلال لتا سونه لوی مرتبه ورکړي ده. عسى ان يكونوا خيرا منهم نو چې کم قوم د بل بدوی موایا دا الله په نسبت پته لګي ممکن نه چې هغه د دنه بهتري د خدای په نسبت الله تخوخوي. او نبی علیہ السلام ام دقص فرمائی وی عربی لپا عجمی فضیلت نشتا عربی وی زغوریم نا دا خبر خطا دا او نسپین لا پا تور باندی فضیلت نشتا چلی وی زسپین مو دے تور دے دا پا کی نشتا لا فضل لعربی على عجمی ولا لابیض على اسود دا سپین دے نوی چیز سپین مو دا تور دے او که فضیلت تے الا بالتقوی پا پریزگارے دے تور چوڑے دے تور چوڑے او طول ارواز پا دیرانونو او پا لختو کے پردے غریب خدمت او مزدوری کئی پا جب اللہ یادی او تقوی پریزگاری دا پکے دا غسپین خشتا مالدار نچی بسترو کے فومنو کے ڈڑا والی خو اللہ نیادی دا اللہ نلرے دے دا چوڑے دا اللہ پا نزدیر جات بہتر دے توقع تقال با مسلمان پس بالکل نکی دا گناشو پا جب او یو حدیث پاک کے راضی چی او صلیب المسلمان تا پیغور کئی دا گواری زمان خبر اندر دا حضور پاک مبارک خبر اندر یو صلیب المسلمان نا پیغور ور کی وی اللہ با دی علا وجنی کی دا چالا پیغور پا کم گناہ ور کرے دی اقد کے اللہ پیدا کی پا کم صفت ور کرے دی لکا غلے پیغور ور کا مالا تا خدا شئی مالا تا خدا شئی تا خدا شئی نتبا علا مری کی تاکہ اللہ اقشی پیدا کی دا نبی علیہ السلام فرمائی دا بدل دنا اللہ والی ہاں کہ یو صلی کی گنائی ورشق وقت پٹ ورطوا چی رول دا گناہ مکوا یو صلی دا معاشری غلطی کئی ورشق پٹ پا وقت ورطوا چی تا غلطی کئی ردی نظام ساتا او کہ یو صلی دا سی گناہ کئی دا سی غلطی کئی چی دا غیر ضرر مخلوق تا دی بیاویلشی چی اگر صلی گناہ کئی اگر غلطی کئی ندی نظام ساتے خود دی خود انسان دا شکل سر تعلق نلی دا شکل بد والے وے دا شکل بد بنوے نو دقا جب دا انسان کدا پخک چلے گی طول اندامون او پخک چلے گی او کدا جب لگم پا بدو کیو چلے دلا اندامون تباو برباد کر مخلوق خدا زان تباو برباد کر فدروغ قسمنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زیدر تنوی ما پا بخاری شریف کی حدیث دے کہ پخ پلا سودا قسم بنا خورے گورے یادو ساتھ دے قسم بنا خورے سودا خر سولو کی قسمنا بنا خورے دا اللہ نمدیرہ کی پندر پی پیو گٹے دا اللہ نمدیرہ پارے کی تپی پا قسمنا خورے قتل بنا خورے پا دروغ قسم دا اللہ نم بدا پیسی دا پارا نے استعمال ہے ولی فرمائیوی سودا بدا خرس کی ہو برکت بختن کی سو کوئی رسول اللہ مبارک فرمائی قسمونا سودا بدا خرسی مسلمان با دوکا کی ابر بائن دوکا شی خو ممحق للبرکت سودا پیسو تو جدے کم برکت تے بتکی نی دا پیسے با وی برکت پا پکی نی پا بیمارے بلال شی پا مقدمہ بلال شی پا اسپتال بلال شی بلا سولہ بجوڑ شی بلا سولہ بجوڑ شی بلا سولہ بجوڑ شی اس برکت پا پکی نی لکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی هل یکب الناس علی مناخرهم الا حصائد السنتهم نبی علیہ السلام فرمائی وی جہنم تا بڑیر خلق پسزی دا جب پلاو بازی سالی پلور باندے لو کئی غنم جوار پی پروزی او بازی سالی پا جب لو کئی پا جب دا پردی عزت لو کئی دا پردی حیاء لو پی کئی کنزل پی کئی دا دی جب پلو چی پا دی جب دا انسان عزت لو کو لوب تے کرا دی پا وجب جہنم تا دی نبی علیہ السلام فرمائی پل مخی با جہنم کے پروز دی پل مخی با پروز دی دا جب گناہ خطرناک گناہ دا کنزل پی کئی دا گناہ کبیر دا کنزل نمور کنزل حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ فرمائی دور دا پیغمبر علیہ السلام دیر زیاد نیز دے صحابی دے دیر قریبی او دیر پیغمبر علیہ السلام تا گران دے لیکن یو ذل یو سوی تا شرم دا مور کنزل اکلل نبی علیہ السلام ورطا غصشو انکم رو انفیک جاہلیہ اے بوزرا تا کیو سم جاہلیت شتا دا اسلام نمخ کچی دے دا دی سو کل کنزل اعیرتہو بی امی دا مور پی غور دے ورکو دا مور کنزل دے ورطا اکلل دا دی کم غلط کارو کو ننسا با خلق دا مور کنزل پی کنزل او دا کنزل خواہ دا غصے
ام گنا دا ام ناجائز دی گناہ کبیرہ دا خو باز سڑی زان شرمولی پٹوکا کی او بل تخذ او موریا دے دلا بیر زان پزور شرمی ٹوکا خان دی با ستا خذ داس الکا تا ٹوکا کیا خذا بولی پسلی کندی تو ہوگی کلی ونی ستا اقل او دماغ شتا ہوئی دا پلان کیز بیا ہوئی دا پلان کیز بیا اے پٹوکا کے امورتا ہوئی دا پلان کیز بیا ہوئی دا پلان کیز بیا مور بے زایا پٹوک و پخاندہ کی یو بل سر یاد دول او یو بل تا دا خد کنزول کو لٹوک و دا خاندان یو بل تخان دی او دی سوچ کے جب بلی دا خخ کارم نو معاشرہ کن پہ بلی اختاری و فرشتی دے لے دی کی تیرا جیسا کنزول کو گناہ کبیر دا لو ایک گناہ دا کن پہ بلی اختاری و فرشتی دے لے دی کی تیرا جیسا کنزول کو گناہ کبیر دا لو ایک گناہ دا نو کنزل گناہ دا بل تا پیغور و شرم و رچول گناہ دا دا بل دا شکل بد و سپک اویل گناہ دا دو مسلمانان و منس کی اوڑل اوڑل دا شیطانت تی گناہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من کان زا وجہین فی الدنیا کان لہو یوم القیامت لسان من نار جسو پا دنیا کی دو پولی قیب یو تا یو سوئی پدا جبا بل تا بل سوئی دا قیامت پرز برد پدا خلکی دا اور جبا تاوی گرا تاوی گرا دا دا وقی جبا بنی دا اور جبا بنی مران عبدالحی سیب رحمه اللہ لکلی لی ویچی کم وقت کے پدین او رکوٹ رسالہ دا نفع المفتی والسائل ویچی کم وقت کے اللہ دا شیطان را زلیلہ ککنا او دنیا تیرا لے گا نوی دے نیغ را رک دریاب تا پا دریاب را کشو نو دریاب کے کب تا وی مینه ری کب و دوی مبارکم شا ولی وی اللہ یو شی پیدا کردی و انسان از دنیا تا ناروان دی را کزیگی او آغا با ستاسو خکار کئی خوریبم زر بختم شه کب که دا خبر او ری دا ناغا من دا کلی بالمرگری دا علوی وی دا قدیمات او یو کاکا دا خبر او پلا چه انسان پیدا نی دا آغا بچی با کیگی او دا من خکار کئی من بخرو مولانا عبدالحی سے وی اللہ دا کب نے جبا واغشتا دا کب جبا نشتا تا دی وجہ تے جبا واغشتا جو لن بیشتا نی خواہ خبیسو کو دیم تا منڈا والا پا مخلی بلتا لوئے نون خطرناک شیر او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حدیث پاک کے راضی چی چا دا یو انسان پا مرک کی دو ٹکی استعمال کرن نکہ عربی کے سوک چاہتا ہوئی دا سالے ملکا نوی اقتل ہو پلان کے سارے ملکا نو یو اقتل پدے الف و قاف استعمال کے اق یا پختو کے سب چاہتے ہیں پلان کے ملکا نو دا پورا الفاظ انہوں صرف میم اوڑے استعمال کی کہ دو ٹکی او سارے دا بل پا قتل کے شریک شو دا قیامت پر رضو پدا تندی غاٹ بوڑ لگی دلی لکل بشوی کہ دا پلان کے آئے سم من رحمت اللہ دا اللہ دا رحمت ننا امید و مایوس ہوئے جب دون خطرناک شیرے نو خدای دې موږ د ژبې د ګناه نه وساتي. او زه یو لنډ مثال در کوم کړه. سړی چې ټول عمر کفر اوکی او د خدای دشمنی وکي او صرف په دې ژبه داسې وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله د دې یوې ژبې د دې یو سکند په خبرو یو سکند کې دا کلمه ویلې کېږي. په دې یو سکند کلمه د زرګونو کالو کفر الله بخښي که نه بخښي. دا د ژبې برکت. او بل مثال یې در کوم. طول عمر دی عبادتوں کو او پر جبر دی کفر الفاظ وی پاخر وقت کی دلی یوی پوٹی ٹکی دی لاسا تا طول عمر اگر عبادت او اگر مسلمانی پا بول ہوگی گی گنن ہوگی ابلیس تا گورا ہاں او بیا دو سالے او الک او جنے بھئی پردی بھئی نبی چاہتے یو بل لی دی یو بل نہ پردہ بم کئی پا زندگی کی یو بل نہ دی دلی یو بل نہ بالکل پردہ کئی پلا رضی جنے چی الک تا گوری مخت اخوالی او الک بس جنے نہ مخت اخوالی خو چې په دې ژبه یو دوه ټکي وویلي چې تا قبوله کړې وو قبوله کړې دا او پلان کې در کړې وو در دې کړه دا دوه ټکي وویلې شي هغه الک او جینه چې هغه پردي د یو بل نه حیا کوله او پرده کوله هغه څومره نږدې خپل شو هر څه ختم پر یو ټکي باندې او هغه ښځه خاوند چې حیا شریکه ده عزت یې شریک دی او یو بل سر دا سیدی چی دمر نزدی تعلق پا مخ دزمک دا بل چا یو بل سر نی کم چی دا خد او دا خواهون دی خو چی پده جبا یو رکوٹ گوندی را طلاق دا پزو اگا الک و جنی دا یو بل نپردی شی که پردی نیسی اگا خد اللہ شی بل میرا بیو کی بل چا سر نی کهو کی دا جبا برکت دی نو زکا نبی کریم
صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې سحر وختي ټول اندامونه جبل قسمونه ورکړي چې اے جبه ګورې مستا تابعین تا پسیو تا سرم نسبت او تعلق دے کت سمے منگم سمیو او کت خرابش منگم غرق کے جب جب خرابش لاس کو تک اوٹو پک تبو دے گی نو جب ابا سمے استعمال ہے غیبت پا پینا کیا غیبت من خلق انن غیبت تبا ہو دو دا یو بد او بل دا بل بد حالانکہ غیبت سونا گنا دا یہ بزر لے او سرے راگے جوڑا لے او منا بے لے گنا شوئے دا سب گنا شوئے دا سے پلان کے گنا او ہو مڑا ما وی کرے مسلمان غیبت تے کرے نمر خطرناک شیر غیبت او چے سو کو دبل مسلمان غیبت کی دخ پل طول قبول شو عبادت اگر توبہ خان قبول شو عبادت امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ نے چاہتا تو سو کجاو تیتا کو غیبت اور بالکل نہیں کہ وی چے غیبت دخل کو کم دخ پل مور والی نکم وی دا مورم لاسو غیبت کی اے وی چی خپل قبول شو عبادت دا غیبت دا برکت نبل چاہتا بخم و دا مور غیبت بو کم مور تا بیو بخم کن او وی حسن بصری سے تچاوی فلان کی سر استا غیبت کر دے دا کجور یو ڈک تالے والا پا تحفہ کیو لے گے وی اگا دی بد وی تو والا دا کجور تال لے گے وی اگا مالا دا خپل زندگی و دا اومر طول عبادت ما تر او بخم نو کد آگی پیوست کیو تال کجور و تور بخم سے چل بوش تو خیاران خلق دیتا نو غیبت گنا دروغ گنا بعض خلق دروغ ہوئی پجبا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سوک چی پدے جبا رشتیا ہوئی بیا رشتیا ہوئی بیا رشتیا ہوئی اللہ فرشتو تا اعلانو کی دا فلان کی رشتونی دے نوم والا رشتونی کی دی اور اللہ سر یو کتاب دا رشتونو دا صدیقین اگے کے والا نوم اولی کی او دا فرشتی چی دا اگر نوم اخلی نو وطا ہوئی فلان کی رشتونی فلان کی صادق فلان کی صدیق دا وطا لی او بعد وقت یو سر دروغ ہوئی اونجا یرا صبر وطاو کے بیا دروغ ہوئی وی صبر وطاو کے بیا دروغ ہوئی اللہ فرشتو تا حکمو کی دا دروغ جنو کم کتاب کے لیے پاگی گئے ہوئے نمولو کے دا فرشتو پنیر اگا پسما چھوڑی فلان کے دروغ جن دروغ بنائے پا دروغ اللہ خطا کے گی او دمرا خطرناک گناہ دا لعنت پہ لعنت اللہ علی الكاذبین دا اللہ لعنت لعنت دیر لوی خطرناک تکرے دا اللہ دا رحمت نہ لے کی دل دروغ گناہ شو غیبت چغلی پا جب دا بل سپکاوے دا بل بدویل کذب یهلک نبی علیہ السلام فرمائی سڑی ہلاکت تغور دی او صدق یونجی دا سڑی کامیابی رشتیا بوئے پا جبا دروغ بنوئے کتو یارا کدا رشتیا میں وی پاگا دوست پرا نخپشی اگا دی خپشی کچھ اللہ خپنیش دا اللہ نلوی دوست بلشتا ادی خپشی کچھ اللہ خپنیش نرونو پا جب دا جب دا گناہ نبزلان ساتے دروغ موئے قیبت پہ مکوے چغلی پہ مکوے شیطانت پہ مکوے دا پیسو دا مال دا خرصول دا پار قسمون پہ مقرے او دا غرنگے بعض خلق دروغ سو نبی علیہ السلام فرمائی وی بعض وقت سالی پا دے جب یو پوٹی گن دے خبر ہو کی دا دا اس پر واپی نی دیوی دا والا خبر دا حالانکہ اگر دون خبری دا اللہ پا دی چی سالی پا جنت ترسی او بعض وقت پا دے جب یو پوٹی گن دے خبر ہو کی دیوی ملدا کو پوٹی خبر دا ادون خطرناک چی سالی پا جہنم تو رسی گی لیکن یو سالی وی کیا نا لیکن زکاة پر کا منا زکاة پا کے چار ہوستے چی دا دیوی کافر شوی زکاة چار ہوستے اللہ قرآن دا ہوستے لیکن لیکن منزل ملا منز پا کسی یرا تا خواسی دی مجیان وزانا کسی جو اولی کلی دی تا دا کفر خبر دا پی کافر شوی کون پوٹی خبر دا پی کافر شوی باعث خلق پولیس ورات پولی ٹوکے کئی پولیس ورات پولی ٹوکے کئی او دا ویختن نرے او دا توری نتیرے او پلان کے اوڑنگ رے اور پر خنداغان ٹوکے شروع کی سوک دا قبر فرشتو پر ٹوکے شروع کی دا ٹوکا تقالا چی قرآن پسے فرشتو پسے دیتا قائد وئی دا میزان تلے پسے پولی سرات پسے جنت پسے دوزخ پسے دے اکڑا پٹک کافر شوئے او یواز کفر دا سے نرے خدم لالا درنا جدا شو اگر پوٹی پوٹی خبری دی دیکھے بے احتیاط کے بعد خلق دیل مجلسوں نہ جوڑے او خلق راغون کی او سیب دق توقی تقالی کئی او مستے کئی او خلق ارتخان دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دی خلق پیشن بولی مخی کرے را یہ اخیر زمانہ کی بدا سے خلقی یو قصبہ ناستی او درو بوئی نور بورتا ناستی